شیخه دا ویډیو به نه دی دې کې به کټوتي نه کې دا به په مخه باندې ورکې صحیح ده یو لکه مطلب د غلطۍ ته کټ کا خو لکه جدا جدا ټوټې کې به نه زړوم به وامه جدا چې نه غم او نه خفګان وې چې نه فکر نه ارمان وې بیمانی پچا کې نه وې هر څوک کلک په خپل ایمان وې چې یو داسې زندګي وې ټول نران مې خپل خپلوان وې نیمه شپه وې تنهایي وې عجز چې وخاندي بس بیا مې کار خرابي دا چا دي عبدالله ستا دي نو وایه کنچ مالی راته چاړه وه ما ورته هم داسې دا وې ارشاد واوره یاره 1 2 3 سٹارټ ځه هغه هم 50 منټ ته وځه کیسه درته کومه دا پکې هم راوړل یو ځل تا مړه بوټي چلو زما موبایل دی نمبر 09 کم دی د بهر نه الله دې رحم وکړي پورا مړ دی نه مو چتو دا ما ته پته کباب ولا یو ځل لاړم دغه ته سایلنت کا موبایل ټوپای ته ما ورته د دې ځای نو داسې کړم دوه لغوي غني دا چاړه ده کنه وي مرچکه پکې واچوم داسې نو مارته ما خټېټ کنه بس و چې مونږه لکه کباب وخوړل را پاسې د مړو مونږ هم خو له آرام نه کنه هغه ماسیز چې تمه ما یاره داسې حساب ده چې د خو مې وی چې د چاړه ده یا ما سره خبرې مکو کنه ما یو براړه داسې مکړو ورته هغه چې پیسې ورکولې نو نیم پاوی هغه ټیم په 70 روپۍ نو 140 روپۍ لکه وي 200 کېږي وی دی لکه تا مې وکتل یاره داسې ښکلې وي ځواني ده وی دی وی چې کوم دی چاړه دی که نه وي بس 150 ته راکړه اجه ما مننه هغه پیسې بیا واخیستې او کټکو مې نو وختي نه زه په اشارو باندې مړ کړم او ته خو صحیح ما تا داسې کړو ما کچا کولې نه که نه که بیا ما درته خبرې کړې وې نو هغه ماشوم هم رالی نو هغه هم داسې که ما ورته داسې کړه هغه هم وایي ما ګرې چاړه دی وایه خط صاحب وایه سایلنټ چې نه غم او نه خفګان وې چې نه فکر نه ارمان وې بیمانی پچا کې نه وې هر څوک کلک په خپل ایمان وې چې یو دا کوم ته چې د مایک سره داسې کوي که نه دلته پکې شل راځي ښه بیا دې کې دغه کې دا ولګوه مایک کې بیا هغه شروع چې نه غم او نه خفګان وې چې نه فکر نه ارمان وې بیمانی پچا کې نه وې هر څوک کلک په خپل ایمان وې چې یو داسې زندګي وې ټول نران مې خپل خپلوان وې نیمه شپه وې تنهایي وې او کلام د غنی خان وې نیمه شپه وې تنهایي وې او کلام د غنی خان وې بره غره کې یو کوټه وې یو احد بلې جانان وې یو ټپۍ زوامه چې چاته مې بد کتلی نه دي د چا مې ښه هیر کړي نه دي چاته مې بد کتلی نه دي د چا مې ښه هیر کړي نه دي چاته مې بد کتلی نه دي د چا مې ښه هیر کړي نه دي څوک مې په زړه داغلي نه دي او مونږ خو ازغي کرلي نه دي جانان زمونږ کلي ته ولې نه راځي نه ډېره مننه ما ته دغه ووایه او وختي چې دوی اخقلو هغه ما ته ووایه کم یو مې ووایي هغه اخقلو هغه شیخانه څنګه ووایه وړې ګالک هغه نه به غدل دی غلطۍ دي پکې اجز صاحب بیټیک کې بیا به ګورو زه د شعرونه وایم ما څنګه ټول زاړه دي خو زه به درته دا شعرونه وایم چې وایي پیسه روان کې سړی په چور تالان کې سړی یو نشه هم مه کوئ نشه په ځان کې سړی ډېرو ته مه تېروځه یو کس جانان کې سړی د 2 پیسو به نه وي دا سترګې ګران کې سړی دشمنی نور سوي خو په ژوند پیمان کې سړی ټوپک نه لري تختی ټوپک ویران کې سړی سورا به څه به خشي تش خفګان کې سړی او دغه شعرونه هم تاسو ته ډالۍ چې وایي 100 ځله ګناه وکړه توبه وکړه هغه رب بخونکی مهربانه دی چا چې د انسان مخې ګناه کړې وګوره شرمیږي بې ګریوانه دی او څوک چې د رڼا منځ کې تیاره لټوي هغه سړی رک له خپله ځانه دی او موږ پښتانه ګوره یو کېږو نه دا رواج سورا به هم پخوانه دی او
دغه لنډ غونته کې نظم به در سره شریک کوم چې زه یوه نیمه خبره اوس هم لیکمه ډایرۍ کې زه یوه نیمه خبره اوس هم لیکمه ډایرۍ کې لا د عمر تږی ناست یم لا د مینې تږی ناست یم زه لا هغسې یوازې د ژوندون توره تیاره کې په یو داسې لار روان یم چې ناپوهه یم نادان یم ځان وژنې ته تیار یم یو مزل د بې منزله یو تیاره ده په تیارو کې نه لیده شته په کاتو کې نه مو تېل شته په ډیوو کې د ړندو په شانتې تګ دی د ژوندون په دغه لاره د خپل ځانه ناخبره د تاوانه ناخبره خو اخر به دا تمام شي یو سړی به پې بدنام شي بیا به نه دا زندگی وي بیا به نه دا شاعري وي او دغه د محفل مناسبت کې به درته دغه شعرونه ووایم چې وي په کم محفل کې چې مې زړه ولګي هغې کې ماته څوک خواږه ولګي تور او که سپین بیا یې خپل ګڼمه په یو نظر چې مې څوک ښه ولګي د انسانیت په نظر وګوره لږ تا ته به سپک خلک درانه ولګي او کله چې ویش د تربورانو کېږي ځمکه خو بچ شي پکې تره ولګي او ته لږ راوګوره زما سراب ته کمبخته ستانه به پې څه ښه عبدالله ته دا شعرونه یاره ډالۍ چې ښه عبدالله جاني را سره ناست دی او دی ته دا شعرونه په پښتنه مینه باندې ډالۍ چې وایي ستا په زړه کې به څوک لاره وکړي چې په هر موړ کې ازغي پراته دي او ما څخه ستا د جدایۍ نښه راشه وګوره بنګړي پراته او دغه شعرونه زما بالکل خپل هم خوښتي نه مې ویلي دي دا هم تا ته ډالۍ چې وي ما نه هېرېږي یاره ستا سترګې کله به راشي چې دې ووینمه بیا سترګې ډکې کاسې دي د شرابو د اشنا سترګې منیب خانه ته خوا پل ناست دی وی ډکې کاسې دي د شرابو د اشنا سترګې څنګه توبه بې دې لیدونه کړي زما سترګې او منم دلته کې شته د نورې بلا سترګې خو زه طلبګار صرف د هغې چې وي د ادا سترګې او سرابه ولې ګرځوي اوس په ژړا سترګې دې دنیا کې نه خپلېږي دې چا سترګې او داسې د یارۍ محفل هر ځای کې د چای محفل کله کله وخاندو ای د خوشحالۍ محفل تاسو خو خانان یې جي زموږ د غریبۍ محفل او د غبر اجرې شته لا د هغۍ محفل یار که مسافر شولې بیا به ته یادۍ محفل او یا سرابه خوند کوي ستا د شاعرۍ محفل اخري مسافر ما یاد نه دا حد خان د جانډې کلي نه روان ښه حد خان هم روان دی نو یا مسافره یاره دا ورته ډالۍ یاره یا مسافره یاره حد خان روان دی په اوږده مسافرۍ باندې پته یې نه لګي چې کوم بس پرې زه ورته وایم لږ صبر خیر که ځي که نه ځي موږ به خلک بې عزته کي کار و چې نه دی تللی تا ورپسې حد خان روان دی مسافرۍ باندې د خیر الله یې مل شه او دغه شعرونه ورته ډالۍ چې وي یا مسافره یاره زما نه رکه یاره کمې دنیا وخوړې یا بېدرکه یاره مزدورو څنګه کړلې زما نازکه یاره او غاړه در کومه که نه صبر خو وکه یاره نظر دې وشیندلم لاندې په ځمکه یاره او سرابه اچوم لاسته یوه کنجکه یاره او ته خو په والله ښکلی ښه ده وایي ته خو په والله ښکلی د ښکلو نه سیوا ښکلی او زړه دې رانه یوړلو ته خو سبلا ښکلی او نور خلک هم ښکلي دي حتی دا شعرونه ډالۍ یاره د وختي یو شعر ووایي د شکله لږ تور ده نو ته خو ډېر ښکلی نو دا دته ډالۍ چې وایي ښه وایي ته خو په والله ښکلی د ښکلو نه سیوا ښکلی او زړه دې رانه یوړلو ته خو سبلا ښکلی او نور خلک هم ښکلي دي خو ته پکې جدا ښکلی او ته د سراب خوښ شولې ته لکه زما ښکلی زما د قسم وي چې حد درو بغو یار په دې وایي د کلي غر او درې څلور ملګري
په زړه صفا د رنګه تور ملګري زه ژوند پرست یم او ژوند کومه ځکه ساتم د ټنګ ټکور ملګري او د چا ستاینه په ملګرو وشي سورا به چاته شي پیغور ملګري دغه درې شعرونه اخیري واما چې پکې سوزم دغه اور راته معلوم دی پکې سوزم دغه اور راته معلوم دی د ناکامې مینې زور راته معلوم دی او اول زړه خوري د انسان په ټول وجود کې پکې سوزم دغه اور راته معلوم دی د ناکامې مینې زور راته معلوم دی اول زړه خوري د انسان په ټول وجود کې غم د مینې سړی خور راته معلوم دی او اول زړه خوري د انسان په ټول وجود کې غم د مینې سړی خور راته معلوم دی په نشو به تبا خپله ځواني نه کم په نشو به تبا خپله ځواني نه کم هر ارمان د خپلې مور راته معلوم دی ډېره مهرباني